السلام علیکم فرند زم تاسو ورور محمد کامران تاسو کوله ام کې کمپیوټر ګرانو کتونکو په نوې ویډیو کې به تاسو ته خایم چې تاسو به د سکول د ماشومانو ټیم څنګه تیاروي چې کله تاسو رزلټ اوټ کې سکول کې نو کو پای کې هر څوره ماشومان وي که 200 وي که 300 وي که 400 وي که 1000 پورې 2000 هر څوره ماشومان چې وي نه تاسو یو ډېر ایزي طریقې سره دا ټیم څه تیارول شي د ویډیو شروع کېدو مخکې ته ریکوست کوم چې پلیز د ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ویډیو د خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې د ویډیو نه پیدا واخلي دغه ټیم څه تیارولو لپاره به ټولو نه مخکې جمله تاسو لا یو شیټ پکاري چې کوم کې تاسو د ماشومان رزلټ لیکلي یا د ماشومان رزلټ تیار کړي پکې دا ما سره دا شیټ دی سټوډنټ رزلټ شیټ ورته ما لیکلی دی دغه چې ما ټوټل سټوډنټانو رزلټ چې تیار کړی دی دا تقریبا ما سره 10 سټوډنټس دي داسې که تاسو سره 800 سټوډنټس وي که 1000 پورې وي که 2000 وي د هغې رزلټ چې ما تاسو به تیار کړي په ایکسل کې دا ما تیار کړی دی او دا رزلټ په تاسو څنګه تیاروئ د دې لپاره ما یو ویډیو چې اپلوډ کړی دی د هغې لینک په تاسو ته میلو شي لاندې ډسکرپشن کې تاسو هغه کتی شئ دغسې که چې موږ د یو ماشوم رزلټ تیارو نو دا ډېر ګران کار دی ډېر زیات ټایم ضایع کوي چې موږ د یو ماشوم ټوټل مارکس لیکو د هغه پرسنټیج وباسو په ایوریج وباسو نو ډېر زیات ټایم ضایع کوي او یو ټکول چې ډېر ګران کار دی دا شانتي تاسو به ټولو نه مخکې چې ځان ته رزلټ تیار کړئ که څو سټوډنټان وي د رزلټ په تیار کړئ هغه ویډیو به وګورئ هغې سره به تاسو پوه شئ چې دا رزلټ به موږ څنګه تیارو چې کله فرند تاسو رزلټ تیار کړئ نو په دې کې به صرف او صرف د 2 څیزونو خیال ساتئ یو به دلته کې د سلس خیال ساتئ چې هغه مر شوي نه دي د دې لپاره چې کوم تاسو دا دغه لیکلي دي چې کوم هیډینګ تاسو لیکلی دی کوم سبجیکټس دا مو لیکلي دي چې د دې لپاره سلس چې نه مر شوي لکه فار ایگزامپل دلته کې دا سلس چې هغه مرجن شوي دا سیلزي چې فار ایگزامپل د دې لپاره دلته کې تاسو دا مرج کړي او د پاسو په سبجیکټ لیکلي داسې مرج شو دلته کې تاسو سبجیکټ ورته لیکلي نو دا بیا مسله جوړئ چې تاسو مکمل دا سیزو نه او دویم سیز چې فرند دا دی چې پرسنټیج چې کوم دی چې کله تاسو پرسنټیج ماشومانو ټوټل پرسنټیج وباسئ نو پرسنټیج سره چې د پرسنټ ساين نه ټیک شو فرند چې پرسنټ هغه نشان وسره نه او چې دا ټول سیلز چې نه دا په پرسنټیج کې نه چې دا په نمبر کې ټیک شو فرند دې به خیال ساتئ ځکه چې دا هلته کې بیا اټومیټک ډیمسو کې مسله جوړئ نو موږ اټومیټک ډیمسا چې څنګه جوړو د دې لپاره فرند چې ټول نه مخکې تاسو ځان ته داسې یو فارمیټ تیار کړئ د ډیمسا یو فارمیټ په تیار کړئ داسې او په دې کې به ټول سیزونه چې ایډ کړئ لکه نیم فادر نیم رول نمبر او ټوټل هغه سبجیکټس چې کوم سبجیکټ تاسو سره په شیټ کې موجود وي چې کوم سیز په هغه شیټ کې موجود نه وي نو هغه بیا دلته کې مسله کوي ټیک شو فرند نو تاسو به ځان ته داسې چې ډیمسي تیار کړئ دا ټول سیزونه چې دي کې کوم دي نه دا هلته کې ډیمسا کې موجود دي شیټ کې موجود دي نو دا به ځان ته داسې ریډي کړئ تاسو وګورئ فرند پرې کې مثلا نیم د فادر نیم رول نمبر او دا ټول سبجیکټس بیا رزلټ پوزیشن او ګریډ دا ما ځان سره داسې جوړ کړی دی داسې مې تیار کړی دی او هلته کې هم دا ما سره په شیټ کې موجود دي دا وګوره فرند هغه ټول سیزونه دلته کې شیټ کې چې موجود دي نیم شو فادر نیم او دا چې سبجیکټ شو بیا چې د ابټینډ مارکس او پرسنټیج ایوریج دا ټول سیزونه موجود دي چې دا سیزونه تاسو سره هلته کې ډیمسا کې تاسو دا لیکلي ځان ته د دې لپاره به څه کوو فرند د لپاره په ټولو نه مخکې چې تاسو دلته کې راشئ میلینګس ته په دې میلینګس باندې به کلیک کړئ او سیم بیا دې په دې باندې کلیک کړئ او را به شي دلته کې یوز ایگزسټینګ لیسټ چې په دې باندې کلیک کړئ نو هغه لیست په تاسو ایډ کړئ چې کوم لیست تاسو د ماشومانو رزلټ تیار کړي لکه ما تیار کړی دی په ډیسکټاپ باندې مې سیو کړی دی زه تاسو ته ښایم دا هغه شیټ دی چې کوم کې ما د ماشومانو رزلټ اوټ کړی دی او رزلټ مې پکې لیکلی دی نو سمپلی دا به زه چې کوم دی د ځای نه اوپن کړم بیا چې مې دلته کې تاسو ته وایي چې څو شیټ دی تاسو رزلټ په څو شیټو باندې اوټ کړی دی یو شیټ دی 2 دي 3 دي نو هغه رزلټ چې مې پرنټ په یو شیټ باندې دی نور شیټونو باندې نه صرف یو شیټ باندې 10 سټوډنټس دي داسې که تاسو فرض کو دویم دریم شیټ چې نه کلاس وایز جوړ کړي نو هم تاسو بیا چې هغه دلته کې به راځي تاسو هغه بیا اډ کولی شئ نو یو شیټ ته سمپلی دې باندې مه کلیک کړئ نو ما کلیک فرند دې نه بعد چې کوم دلته کې به راشئ انسرټ مرج فیلډ ته دې باندې کلیک کړئ دلته کې وګوره فرند ټوټل هغه سیزونه چې مې دلته کې رال چې کوم هلته کې ما سره په شیټ کې هغه هیډینګس چې مې دلته کې رال سیریل نمبر نیم فادر نیم او انګلیش او اردو دا چې دا سبجیکټ شو بیا چې د پرسنټیج شو ایوریج شو ګریډ دا ټوټل سیزونه چې رال چې کوم سیزونه مو سره هلته کې شیټ کې موجود وو اوس په څه کوو فرند د ټولو نه مخکې چې تاسو به دلته کې ایډ کې نیم دلته کې به ورکړئ شانتې سپیس او نیم سره به دلته کې ایډ کې نیم بیا به چې کوم دی فادر نیم دی دلته به ایډ کې فادر نیم بیا دی رول نمبر دلته به ایډ کې رول نمبر
رو نمبر دلته کې موږ لیکلی سیریل نمبر دا به ایډ کړو. په دې نه بعد چې د فرند بیا سبجیکټس دي نو په سبجیکټس کې چې لومړی انګلیش دی دلته کې موږ ایډ کړو انګلیش، بیا چې کوم اردو، بیا میتھس، بیا اسلامیات، بیا فاک سټډي دلته موږ لیکلی ایس ایس دی، بیا جنرال ساينس مو ته جی سی لیکلی ده، بیا ناظره دا او بیا دلته کې ابټنډ مارکس دی. دا فرند چې موږ ایډ کړو باقي چې دا کوم سيزونه دا مارکس لیکلي دا تاسو ځان ته مخکې نه چې کله فارمیټ تیار کړئ پرې کې به لیکئ ټوټل مارکس یې دا لیکئ او د ټوټل به بیا دلته کې چې ګرین ټوټل د نه هم دلته کې لیکئ. دې نه بعد چې دلته بیا ریزلټ دی نو په ریزلټ کې به چې موږ ولیکو فاست فیل، بیا ګریډ دی نو ګریډ کې موږ چې ایډ کو ګریډ، بیا پوزیشن کې موږ ایډ کو رینک، بیا پرسنټیج دی پرسنټیج کې موږ ایډ کو پرسنټیج ما ته شارټ کټ 1 لیکل دي. ٹھیک شو فرند دا ټول فیلډ چې موږ دلته کې ایډ کړو دا موږ سره یو فارمیټ ته سره په اوس د ټولو ماشومونو 10 وړو ماشومونو ډیم صاحب جن څنګه تیری اتوماتیک دې نه بعد به موږ فرند دلته کرا شي لیکل دي فینیش اینڈ مارج. په دې فینیش اینڈ مارج باندې وکلیک کې او دلته کې وکلیک کې په ایډیټ انډیویډوال ډاکومېنټس باندې او په دې کې آل او بیا سمپلی دا اوکے کې. ٹھیک شو فرند دلته وګوره فرند تاسو سوره لاندې سکرول کوئ دا تاسو ته شو کی دا وګوره فرند چې په نمبر 1 باندې پاکه دا نیم فادر نیم او رول نمبر دا چې ټوټل مارکس دا ریزلټ او دا پوزیشن دا ګریډ ټوټل سيزونه چې د 8 د 10 وړو ماشومانو ډیم څه تاریخ په سمپلی چې دا فرند کې او دا تاسو سره فرند شي. ٹھیک شو فرند نو مې لرم چې د ویډیو تاسو خوښ وي د ویډیو تاسو خوښ نه پلیز د ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ د ویډیو د خپل فرند سره ضرور شریک کړئ د ویډیو نه فایده واخلي او مال راکړئ ان شاء الله یو نیو ویډیو سره ملایږو. الله پامان.